وی چې تور تور شپو غیږ کې نیولی یم زه د کم نصیبو خلکو کلی یم او ته به یوه ورځ خالی درشل سارې زه به زندګۍ چرته وژلی یم ټول کارونه د ژوندون به مې آسان شي خو بس دغه یو سړی کمې جانان شي بربادۍ ته مې په تمه خلک ناست دي ته لږ لاس راکړه چې ټول خلک حیران شي ته د خپل ځان او د ملګري قدر څه پیژنې ته د خپل ځان او د ملګري قدر څه پیژنې ته هره ورځ لکه سوالګر نوي یاران لرې چې په ما کلی خبرېدو په تا به کور خبروم بیا دې پې وجنم د یارۍ نه به دې رور خبروم او ته یو څو ورځې انتظار وکړه تا غواړم که نه زه مسافر یمه زه خپله وږم اور خبر نوی خدا هر وسن دوران دی زما ټول یاران په خپلو داسې مړه دي لکه څنګه چې خواږه پسې میګیان دي تانه راکی جرګه ورپسې نه درلیږم ګرانې ستا کور کې دغه ستا سپینګیری پلار لکه د مار رقیبه کدا یار نقلار نشوی نو دا واورا رقیبا کدا یار نقلار نشوی نو دا واورا پلار کې چرته پروت پې مردار لکه دا ما سمره په نخرو ګرځي داسې به تر سو ګرځي داسې به تر سو ګرځي او ته د پښتنو خار کې مورا به پښتو ګرځي او چې تم یارمان زه دې ارمان نه یم زپا ما گران زپا تا گران نیما او کبا میو سهت زڑن اوزے با یو مذب با مسلمان نیما نشتر بگی او در نر لور چرا باندی مین ایسی میمی دی پری دی خیر دی بیا سا غم جن پوستنا می ساتھ تری دی و یو سړی و چې ډېر زیات راباندې ګران و وایي لا ژوندی دی خو زما دپاره مړ دی او د نظر د ګړنګونو نه مې پرېوت په څلور واړه مذهبه راته پړ دی په دې دور کې څوک هم صادق نشته دا مې واوره که ډېر وي بې ضرره خو خامار به ترې جوړېږي او سړی چې هوښیارېږي په ټکر هوښیارېږي دا چا وي چې بادام خوري نو هوښیار به ترې جوړېږي د زخمونو احترام کوه ډاکټرې دې سړي باندې لګتام کوه ډاکټرې پکتو دې سارا غېږم زه کوایم دې سحر کې لږ سلام ظلم کوا خدا سے وہ آیا ہے جی.